الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إمام نووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي إذا ممكن درسونه دا سلسلة روانوة چې پکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مبارک احادیثو وضاحت کېدو. په دغه سلسله کې موږ دویم حدیث شروع کړو، اوږد حدیث دی چې هغه مشهور دی په حدیث د جبریل باندې، کله چې جبریل علیه السلام راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته او صحابه کرامو ته دین خو مقصد پکې دا و، نو یو څو تپوسونه یې د پیغمبر نه کړي وو. یو تپوس یې د اسلام په باره کې کړی و چې اسلام څه ته وایي، د هغې جواب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړی و او موږ د هغې وضاحت کړی و. بیا دویم تپوس یې دا کړی و چې فأخبرنی عن الایمان، ایمان څه ته وایي، د ایمان په باره کې مې پوه کړه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې ایمان دې ته وایي ان تؤمن بالله، چې په الله باندې ایمان راوړي، وملائکته، په ملائکو باندې، وکتبه، او د هغه په کتابونو باندې، ورسله، او د الله په پیغمبرانو باندې، والیوم الاخر، او په آخرت باندې، والقدر خيره، وتؤمن بالقدر خيره وشره، او په تقدیر باندې ایمان راوړي که خیر او که شر. په دې کې زمونږ اخرنی درس روان و او موږ وضاحت د دې مسلې کړی و چې په الله باندې ایمان راوړل څه مطلب دی. بیا د الله په ملایکو باندې ایمان راوړه د دې څه مطلب دی، دغه شان په کتابونو باندې او په پیغمبرانو باندې دیزی پوری خبر شیو. نو دا غینا بعد وقتی بیوی چی والیوم الاخر، او پا آخرت بندی با ایمان ساتی، پس بندی آخرت بندی، دا دا ایمان پا رکانو کی ورو کنده گوره پا آخرت بندی ایمان ساتل، او کلی چی آخرت ویلشی پا آخرت بندی ایمان، نو پا دی که دن هر غسرالو چې د قبر نه شروع کی، لکه په قبر کې سوال جواب دی، په دې به ایمان ساتي. منکر نکیر راځي له تپوس لپاره، په دې به ایمان ساتي. په قبر کې عذاب دی، په دې به ایمان ساتي. په قبر کې نعمتونه دي، په دې به ایمان ساتي. بیا الله ته ودرېدي، په دویم پیر به الله د مخلوق راپاسي، کما بدأنا اول خلق نعیدو، په دې به ایمان ساتي. الله ته به ودرېدی د حساب کتاب دپاره، په دې به ایمان ساتي. جنت دی او جهنم دی، په دې به ایمان ساتي. تله به لګي د اعمالو د تللو دپاره، حقیقي تله، په دې به ایمان ساتي. حوض کوثر باندې به ایمان ساتي، پل صراط باندې به ایمان ساتي، او هر څه چې د مرګ نه بعد کیږي چې هغه قرآن او حدیث ثابت دي، په هغې ایمان ساتل د دې ایمان په ورځ د آخرت باندې. ایمان د ورځ په آخرت باندې صرف دا مطلب نه چې الله ته مخامخ ودرېده په دې زموږ ایمان دی، نه نه، چې انسان مړ شي او ده سره څه کیږي او په کومو مرحلو چې دی تیریږي، چې هغه د قرآن او د حدیث نه ثابت دي، په دې ټولو به ایمان ساتي او دې باره کې به شک نه کوي. مضبوط ایمان به ساتي چې دا هر څه کیدونکي دي، دی ته په آخرت باندې ایمان. بيوجي وتؤمن بالقدر خيره وشره، او ايمان بساتي بسباندي بتقدير باندي خير دو كشر دي. نو دا فايدة دكي چه بنسبت دا الله شر نشتی بتقدير كي، دا الله بطول كارون كي خير دي. حدیث كي رزي كان وشر ليس إليك،
شر نسبت به الله ته نه کیږي. نو الله چې سلی کړي به کې خیر دی. ها په نسبت د انسان یا په اعتبار د انسان د ده دپاره کیدی شي یو کار کې شر وي، لکه په تقدیر کې لیکلی شوي دي چې ده به اکسیډنټ کیږي، اوس د الله د طرف نه دا خیر دی. د دې سره به د درجې اوچتېږي، ګناهونه به یې کمیږي، کیدی شي الله یې د بل غټ مصیبت نه وساتي، نور ډېر حکمتونه پکې کیدی شي، خو خیر دی. خو په نسبت د انسان چې انسان ورته ګوري نو دا څه دی؟ شر دی، دته نقصان ورسېږي. نو نسبت د شر د الله ته نه کیږي چې یاره الله شر زموږ لپاره لیکلی، نه، الله چې څه لیکي به یې کې خیر وي. تقدیر کې چې څه دی ټولو کې خیر دی. نو ایمان به ساتي په تقدیر باندې، هر شی په یو اندازه باندې دی. ای تقدیر معنی دا ده، لغت کې معنی دا ده د یو شي اندازه لګول، د یو شي اندازه لګول. اصطلاحي معنی خو واضحه ده چې تقدیر هغه لیکلو ته وایي چې هغه الله کړي دي د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې، او الله ته د هر څه پته وه او د هر څه الله پیدا کړي. دا ټول تقدیر کې دننه راځي. ان کل شیء خلقناه بقدر، الله وایي ما دا هر شی چې پیدا کړی دی نو په یو اندازې سره مې پیدا کړی دی. د هر شی الله یو اندازه لګولې ده، دې ته تقدیر وایي، دا اندازه. ان کل شیء خلقناه بقدر، او بل ځای کې الله سوی وخلق کل شیء فقدره تقدیرا، دا هر شی الله پیدا کړی دی او به ولې یو اندازه مقرر کړی ده. حدیث کې دې سر عزیز عبدالله بن عمر رضی الله عنهما حدیث دی، او تاسو شو پیری به اورېدلی. په صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې كتب الله مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسين الف سنه. الله تقدیر د مخلوقاتو لیکلی دی د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې. وعرشه على الماء، او عرش د الله په اوبو باندې و. دې ته تقدیر وایي کنه، چې هر څه الله لیکلی دی. په تقدیر کې دننه یو څو خبرې اهم دي، د یادې ساتي. لکه علما دې ته داسې ویل، تقدیر څلور مرتبې دي. یو دا خبره چې الله په هر څه باندې پوه دی او د هر څه علم ورسره شته، ځکه یې د مخکې نه تقدیر ولیکو. د الله سره علم د تیر شوي وخت دی، د الله سره علم د دې حاضر وخت دی، د الله سره علم د مستقبل شته، بلکې الله سره د دې علم هم شته چې یو شی نشته که دا وي دا به څنګه وي، دا علم د الله سره شته. وقرآن کې ځای په ځای موږ وایو والله بكل شيء عليم، الله په هر شي باندې پوه دی. لا يضل ربي ولا ينسى، موږ د رب نه څه شی یېرېږي نه، څه شی ته ورکېږي نه. د الله سره کامل علم دی. دې څه علم د الله سره چې د هغه د علم په شان علم د چا سره نشته. ګوره د انسانانو کې بعض به ویني سم به پوه وي، لکه ته به یو عالم سره کښېني، د هغه مسلې واورې، د هغه درسونه واورې، د هغه کتابونه واورې، انسان حیران شي چې الله دلته څومره علم ورکړی. لکه اوس دا کم پخواني علما چې تیر شوي دي، د دوی د علم ته چې سړی وګوري سړی ورته حیران شي. نو لکه د امام احمد بن حنبل رحمه الله مبارک راځي، وایي ده ته لس لاکه حدیثونه زباني یادو، لس لاکه حدیثونه سره د اسانیدو، د دې هر څه ورته معلوم. او بس سند کې چې کوم سړی دی دا څنګه دی، دروغجن دی که رښتینی دی، ورته هم پته. او دې له ده نه مخکې پیدا شوی دی که دې د هغه نه مخکې پیدا شوی دی، او د دوی د یو بل سره ملاقات شوی دی او که نه دی شوی، دا ټوله ورته پته. خو بیا هم الله وایي وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، کوم علم چې ما تاسو له درکړی الله وایي دا ډېر لږ علم دی، انت هغه لږ علم دی. وده الله علم سمرنا شنا علم بي،
او کله چې موسی او خضر علیهم السلام ملوش او وی په کشتی کې ناسو او یو مرغۍ راله دا مکوخه په دې دریاب کې وواله او بیره اوچته کړه نو هغه ورته وی خضر علیه السلام موسی علیه السلام ته وی زما استاد علم دغه مثال دی د الله د علم په مقابله کې دې مرغۍ چې دا مکوخه وواله او سیر اوچت کړو نو دا دیسې لکه زما استاد علم او دا چې پاتې شو د دریاب او دا د الله علم دی د الله سره ناشنا علم دی په دې به ایمان ساتي تقدیر کې دا خبره لازم ده دشم په دې خبره باندې به ایمان ساتي چې الله دا هر څه په لوح محفوظ کې لیکلي دي دا هر څه الله په لوح محفوظ کې لیکلي دي قرآن کې الله سبحانه وتعالی دا خبره په څو ځایونو کې بیان کړې ده وكل شيء احصيناه في امام مبين هر څه په یو کتاب کې دي په ښکاره کتاب کې د هر څه لیکلی شو مخکې دغه حدیث تیر شو بیا دا لیکل یو دغه لیکل دي چې د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 5000 کاله مخکې شوي یو هغه لیکل دي چې ماشوم د مور په خېټه کې کله چې پکې سا اچولی کېږي نو دغه ټیم کې څلور خبرې ولیکلی شي رزق عمر جنتی بدبخت دی که خوشبخت دی او عمل ده هر سوالی کلیش ده سلور خبری ده بیادی ولی کلیش درشان ده لیکل کیگی کلی چی لیلت القدر شپی لیلت القدر پشپکی ده یو کال تقدیر لیکلی کی او روزانه تقدیر بیا جدا ده اگه تا یومی تقدیر وی روزانه نو پا دی هر سبان دی با ایمان ساتی جدا هر سلی کلی شیوی تی زکا حدیث که رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی دی تقدیر پانی وچی شیوی دی دی تقدیر پانی وچی شیوی او قلم دی تقدیر وچت کلی شیوی نو بس که مطمئن وسا بالکل زکا من طول جون تیرو دی یعنی دی زمان مثال دیسه چه با ورغوی بانی روانو طول دا تقدیر با ورغوی بانی جوان تیرو ایس پتنه لگی پا دیل اس پنچ لگی چه روانی کمزی که اولیگی کمزی که سمخی درازی ایس پتنه لگی و طول خبری لکلی شیوی دا و خم مطمئنو سازی که چی لکلی اگه عرش و درب تی طول پاکی زمان خیر تی او پا دیسه مسئله که دیر توپونه ما واچی و خبر فارغه شوید و لیکلی شوید و در ریزق مسئله در ختمه شویده ختمه در ریزق مسئله نو چه سره با دیسی مسئله که دوم را غم را غست جا ختمه شویده نو ده بیا دیر یعنی زن ستره که اولی هست یو خبر ختمه شوید لیکلی شوید نو پایی که دوم را احتمام او سحر او مقام یو کواو دین پرید او عرص پرید در رزق لکلی شوید در عمر لکلی شوید عمر طول لکلی شوید که سلوی چیز زوانی ما او خپل حقیقی عمر چا تنخی بیا با مرگ رازی که سلوی چیز گیری لوی اختول طول رنگ ورکم چو پتوانه لگی چی سپین بگیش دی بیا با مرگ رازی او در مرگ نتیخت نشتی او نیت مقرر چی کدر آلا بیا رالا اللہ توبہ مخامہ کی گئی نو خبر منگ دی پوری کولا چی مطمئنو سا اللہ چی سلی کلی بھائی کی بھائی کی خیر جی بیتا دیر دا سوچ خبر دا چی اکثر غافل خلق دی دا سوچ نکی او اگر دا چی زمان استاد تقدیر پا کتاب که دا خبر لکلی شوی دا جی دا جنتی دا که جهنمی ری این دا از دیر دا سوچ خبر دا طول منگ مرگیر لکلی شوی که زمان طول فیصله شوی دا طول فیصله شوی دا او دا زیر با اله کیگی پا هر انسان بانی پا منگ که هر چا تا با کیگی یا زیر دا جهنم یا دا جنت چی کر زمان نساوزی پارٹین کو پتہ لگی زدر طول نگران مرحلہ دا
د ټول نه ګرانه مرحله دا ده چې کله ملک الموت تا پسې راشي او ته په خپلو سترګو وینې او نور ملائکو سری او دغه ټیم کې زیری درکوي. حدیث کې راځي چې یو زیری داسې ورکوي چې موږ تا له زیری درکوو د داسې رب چې هغه تا نه راضي دی او تا ته په غضب کې نه دی، د هغه سره به دې ملاقات کیږي. او کله زیری داسې ورکوي چې موږ تا له زیری درکوو د داسې رب چې هغه تا نه دی راضي تا ته په غضب کې دی، نو دا ګرانه مرحله ده چې اورین انسان ته کیږي. دا به موږ ټولو باندې راځي. او زما خو خپل ځاني مړي مې ډېر لیدلي دي چې مخامخ او لمبول ښخول او خپلو کې ډېر مړه شوي دي، نو په دې باب کې مې اکثر چې مړی وینم سوچ مې دې ته ځي چې ده ته به ګورې د څه زیری شوي، ده خو دا مرحله تېره کړه خو پاتې اوس ما ته ده چې څه به ویلی کېږي ما ته. بس خو داسې لي چې ځان یې ته ویشته دی چې موږ خو په دنیا کې یو یو به همیشه به یو، داسې لګیا دي د دنیا دپاره، ته به چې دی پیدا شوی د دنیا دپاره. زه د هغو خبره نه کوم، زه د هغه سړي خبره کوم چې زړه یې ژوندی وي. هغه دغه ټیم کې دا سوچ کوي چې ده ته خو هغه مرحله ده تېره کړه، زیری ورته شوی، یا د جنت یا د جهنم ولیاذ بالله، خو ما ته به دې څه کېږي، ما ته خو دا مرحله پرته ده. ځکه سلف صالحینو دې خبرې د هغوی د ملا تیر مات کړی و چې زموږ په باره کې به څه فیصله شوي، دې سوچ د هغوی د ملا تیر مات کړی و چې صفې چې جنت به یې لیکلی که جهنم به یې لیکلی. خو دا د سوچ خبره ده، دا د سوچ خبره ده چې کله الله آدم علیه السلام پیدا کړو نو دا بچی ورته ټول مخامخ کاره کړو، په یو لاس کې ورته جنتیان په بل کې جهنمیان. اوس دا د سوچ خبره چې دغه ټیم کې موت کم طرف ته وو، ټول ورته پولي وي دا ستا بچی هغه چې جهنم ته ځي، دا ستا بچی هغه چې کم جنت ته ځي. اوس دا پته نشتی موږ کې چې موږ په کم یو کې او وو په یو کې، دا یقینی خبره په دې زموږ ایمان دی چې وو په یو کې د یو سره خو وو، خو په کم کې وو دا اوس د سوچ خبره ده. نو دې طرف ته هم کله ناکله دې چې لږ سوچ به وځئ، لږ که د دې رزق نه او د دې دنیا نه او دې نه لږ ټیم میلاو شي سړي ته، نو بیا دغه طرف ته سوچ به وځئ. او پاتې رزق دا مسله شوه، دا هر څه ده لیکلی شوي خبرې ته ته میلاویږي. رزق په انسان پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې پسې مرګ ګرځي، د مرګ نه خلاصې شتي دغه شان د رزق نه هم خلاصې نشتي. ته پسې نشي تللی، تا پسې به راځي رزق. نو دا د سوچ خبره چې زموږ یعنی اخرنی انجام به څه وي. دلته یو سوال یو کس کولی شي چې الله هر څه لیکلي د عمل د څه لپاره؟ د دې موږ ډېرو ځایونو کې جواب کړی چې الله په تقدیر کې هر څه لیکلي د عمل د څه دپاره. جواب: الله ته دا پته وه د همیشه نه، د الله علم څنګه چې الله د همیشه نه دی، دغه شان علم د همیشه نه دی. دا نه چې یو وخت کې الله سره علم نه بیا سره علم راغی ولیاذ بالله، نه، الله سره د همیشه نه علم دی او د همیشه دپاره دی. الله ته پته وه د همیشه نه او د مخکې نه چې دا انسان به د جنتیانو کارونه کوي که د جهنمیانو به کوي، نو فیصله وکړه چې دی به جهنم ته ځي یا دی به جنت ته ځي. بس صحیح شو، یعنی الله ته مجبوره کړی نه دا هر څه په تا باندې. ګوره الله نه کوي چې ته مجبوره کړی، بلکې الله تعالی اراده درکړې ده، تعالی مشیت درکړې چې هغه د الله د ارادې او د مشیت نه لاندې دي او جنت او جهنم لارې ده ته خولې ده. نو الله ته د مخکې نه پته ده چې دی په کومه لارې ځي. یو الله ولیکله، موږ اکثر دې ملګرو ته یو مثال هسې بیانوو، ولله المثل الاعلى، او د الله خو اوچت مثال دی هسې د وضاحت دپاره. لکه اوس یو استاذ دی خپل شاګرد پیژني چې دی د سره سبق لراغلی نه دی، مخکې نو ته پته ده او د سره راغلی نه دی،
ذهن کمزور ہے، یو ٹکے ہوتے نہیں ہے جی، نو دے امتحانونو دے ریزلٹ راوتو نمخ کی اولی کلوی دا پیل لے، اولی اولی کل پیل پی جنی پی جنی چی دے دسا ندی یاد راگا لے دے ندی ذہن دے دے کمزور ہے دے ہمیشہ پیل کی گی بزمخ کی نئے پیل کو ایسے مگو کدی سی بل پر ازوشی چرت نور خو لازم با استاز انتظار کی اپرچے تا موتا چی کل امتحان ورکو یا ورکڑے دے یا ورکو با نو منگ زمانگ دا پرچے چی کل استاز پسی ورسی نو بیا منگ لے نمبری را کی دیسی دے کنے دا خو دی پرچے دا رسیدو نمخ کی نمبری را کو لیشی نیشی را کو لیولی دا گران سوال دے گنا پرچے دا را کو لی کتو نمخ کی ولی نمبری نیشی را کو لی علم ورسر نیشتی جی دے سلی کلی دی علم ورسر نیشتی دے با لازم انتظار کئی دے پرچیت خانو اللہ تا زورت شتی چی انتظارو کی نا اللہ تا زورت نیشتی اللہ تا خود مخ کی نا پتر چی دے با دا کار کئی بچی نا مخ کی نا پتر یو پیسلہ مکلا اس دا مسئلہ واضح شو کنا اکثر ملگرو زین کی دا سوال لازی صحب کرام دا تا پوش کرے یا رسول اللہ عمل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عمل کوئی ہر چاہتا غلا رسائنی جسے تقدیر کی تھی اولی بھی اللہ فیصلہ کردے دا ومانگ عمل کو جواب دائے چی زمانگ اخپل ارادہ دا زمانگ اخپل مشیط شتی دا اللہ دا مشیط دا ارادین الان دی اللہ مانگ مجبور کردی نہیں دا جبری و عقید دا چی اللہ دا انسانان مجبور کردی دی ولیادو باللہ وی دوی چی دا گناہ کئی دام دا اللہ بندگی دا وی اولی دا اللہ بندگی دا وی زکر چی اللہ پی کئی نو چی اللہ پی کئی وی دام یو قسم عبادت تی دا جبری و عقید دا منگ دا ویو نا سیدہ چی حرس دا اللہ دا ارادی و دا مشیط نا بات کی خو انسان اللہ ارادہ ورکڑے دا اللہ مشیط ورکڑے لاری و تا خوالی دا دا جنت تجی دا جہنم تجی کچر دا انسان مجبور ہے نو بے دا جنت و دا جہنم دا لاری خودو سب فائدہ و غیس فائدہ نشتی لکوس اللہ دا وی قرآن کی وحدینا ہون نجدی وی ما انسان دا سو لاری خوالی دعا او یو سڑے مجبور دے اللہ روان کردے بس اللہ چی بھی سکے عقب کئی نور سے نیشتے قبل ارادے نیشتے قبل مشیط نیشتے نو بیر دولار اللہ علی خیر سب فائدشتی دولارو نیشتے دا دولاری چیو خو مطلب ہے چیل انسان قبل ارادے شتی مشیط شتی نو اللہ فیصلہ سنگو کرا وی اللہ تا دا انسان دا ارادے دا مخی نا پتاوا بس ولی کلیشو نو دا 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 مسئلی وضاحت و اکثر ملگری دا تپوس کی زمانگنا نو دلتا بھی ادا شو دا بل تپوشو او دا زمانی یو ملحد کڑو یو وقت کی وی چا اللہ تا دا هر سپتاو چی جنت تا با پلانیزی و جہنم تا با پلانیزی دا مخ کی نسنگ چی تا سوائی نو بیدا دنیا ولی پیدا کولا خود داریک بے خلق جہنمیان بے جہنم تا بولے و جنتیان بے جنت تا بولے سی زورت و جلہ دنیا پیدا کولا دوم رگٹ خبر روانا نو جواب دا گئی دا دے چی دا ہر سال اللہ دی دا پارا کردی دی چی پر انسان بن حجت قائم شدی سنے سبال دووی دا قیامت پورس چی اللہ یو موقع دی را کردے وینو اللہ و توی موقع می در کردے وہاں تا بگی سوک اس کا اللہ داریک دا جہنمی جہنم تا بولے و قیامت پورس بے دی سیوی چی اللہ تا خو لکلی جب جہنم تزم خو تا خو موقع را کردے چی ما خو لی دلے ویکن جس سکو ما اللہ و تین تاگا موقع دا پتا بدی ولے کی ندید پار اللہ بیدا دا دنیا پیدا کردے و دا ہر سب کی روان تھی نو تقدیر دا مسئلہ واضح دا او دیر جہور پا کتلنی دی پکار ذکر دین علماء منع کردے دا دا تقدیر پا خبرو کی با دیر جہور نزی چی دی حد تسڑے ورسی چی آگا بیا منکر شی دا اللہ دا قدرتنا دا اللہ دا مشیتنا دا اللہ دا علمنا سمر چی قرآن و حدیث کی دے بارے کی خبر را گلی دا ظاہری خبری دا اگا کوا اگی تپوسم کوا او پاگی ایمان و یقین ساتھا
انو منگوی دا اللہ پا علم با یقین ساتی او پا دی با یقین ساتی چی اللہ دا حرس لکلی دی او دری مدہ چی دا اللہ پا مشیت با یقین ساتی چی اللہ یو مشیت تی چی سو پوری اللہ یو شینی غختلے کی دیشی نیشی کی دی او چی اللہ یو گوڑی سو کی منکولیش نیشی منکولی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ماغا روایت چی کم کو تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصیت کرے دیر خوندور روایت تی دی یادولو دی یا غلام ما شوم یوسو خبر یادک یو دا لو ان الامت اجتمعت علا ان ینفعوک بشی لم ینفعوک بشین الا قد کتبه اللہ لک کدر طول امت را جمع شو تالی فائدہ در کول والی نیشی در کولی مگر دوم رسول جلالی کلی او کدر طول امت را جمع شو تالی نقصان در کئی نقصان نیشی در کولی مگر دوم رسول جلالی کلی او بیو تدوی وعلم انما اصابک لم یکن لی اخطئک وما اخطئک لم یکن لی اصیبک کم شئی چی دنا واؤڑی دا تانا در رسیدو او کم چی در ورسیدو دا تانا ناوڑیدو خم مطمئن جوان تیر ہوئی ظلم خوری جنا سنگو زوری غریبو ولی پلانے مالدارو ولی نا کم شئی چی تانا در ورسیدو دا تانا ناوڑیدو او کم چی تانا ناوڑیدلی دا تانا دا تانا در رسیدو خبر ختم شو تقدیر باندی چیلی ایمان مضبوطی نو زلک با دی سی زلط با دی سکونی دا تقدیر فائده دا تقدیر باندی چیلی ایمان مضبوطی کم شی چیلی تمیلاو شو پاگی با تکبور نکی کم شی چیلی راس نلار پاگی با سی بغمون نکی لوی فائده دا گوری تقدیر دا الحمدللہ چی اللہ منتلا ایمان نصیب کرده اس دے غیر مسلم تو گرہ دا تقدیر دا خبری دا خواہ اسر نیشتی اسر سڑے پکی غریب شو لکا مالدارو کروڑپتیو لکپتیو غریب شو زرے ٹکی وہ چاہو دی مڑ شی دیسی دیر شیوی دی یا زن پانسی کی مڑ کی یا پلاری مڑ شو زن اسر مڑ کی خزی مڑ شو زن اسر مڑ کی بیماری پرالا ڈاکٹران توی ما تستنی ہوا چیز سشم زن مڑ شم او زمان سر الحمدللہ عقیده ده تقدیر بندی ایمان زرتم سکون ده یو شیر اثر ده پا اگه تکبر نکو یو شیر اثر نیشتی پا ایبس غمول نکو لکی لا تأسو علا ما فاتکو قرآن کی ده خبری تا اشاره شوی یو شیر ده نلار ایبس غمول نکی ولا تفرحو بما آتاکو او سیچی در کلی دی پا ایبان ده با آغا خوشحالی نکی چی تکبر و غرور ترسی سنگا دیسی اسی اسڑے دے اللہ علیہ مال دے رکڑے او پا تقدیری ایمان سدے مضبوط تے نو دیتا پتر دا چی دام یو قسم امتحان دے دا سدے امتحان دے اللہ بمانا دیتا پوس کے او دا ہر سر اللہ طرف نئی نو تکبر بھو کی نکی تکبر خواہ یو سڑے دے پا تقدیر بندی ایمان مضبوط تے کور کی وور لگیت او دا کور تی زائشو یا خپلوانو کی سوک مرشو یا پی غریبی رالا یا بلا مسئل رالا او پا تقدیر باندی ایمان مضبوط تی نو نغم جنکی اولی نغم جنکی تقدیر کی لکلی دی تقدیر کی لکلی دا امتحان دی دا امتحان دی نغم جنکی نو پا تقدیر چیلی ایمان مضبوط و مزید کوا ہر حال کی با خوش آلے ہر حال کی با دا اللہ شکر ادا کی یہ رکا سخت دا یہ بدا اللہ نے ترپا دینا صبر بکو الحمدللہ علا کل حال بوائیو او کہ اللہ نے امت را کرے یہ شکر بیدا کہ اسے کچھ دیکھو امتحان دینا اللہ نے ترپنا نو اللہ نے زمان دا ایمانونا خدیر کی و اللہ نے خمز بود کی درشان پا تقدیر کی دا خبرا وخلق کل شیئی دا ہر شے اللہ پیدا کردے دیوانے با یقین ساتھی چی دا ہر سچا پیدا کردی دی اللہ پیدا کردی دا انسان چی کم کار کئی دم چا پیدا کردے دم اللہ پیدا کردے نو قدریو پشن پا دی باب کی گمراہ فرق قدریا اگو داوی وی انسان خپل کار پا خپل پیدا کئی ولی یادو باللہ باز داوی پا کی لکو سے سڑے دیر آگے یو سڑے را آگے دی سو آئی چی چرتلار یا سکاری اوکو
نو ی الله ته دې کار پته نه و د هغه وخته پورې چې سو پورې دې سړی کړی نو نو کله چې دې سړی دا کار وکړ نو الله ته پته ولګېد چې دې دا کار کوي یو ته قدرې وویل کی نو د انسان په خپله د خپل کار پیدا کوي ته به دا یقین ساتي چې نه هر شی مخلوق دی او خالق څوک دی الله دی انسان چې کوم کار کوي د دې خالق هم الله دی نو دا د تقدیر مسله وه چې د ایمان په ارکانو کې د شپږم رکن دی په دې شپږو ارکانو کې چې چا مې یو رکن پرېښودو او ایمان یې پرې رانه وړو نو دی به صحیح مسلمان بی نه کافر دی یو سړی وایي زه ټول هر څه منم ملایک نه منم کافر دی یو سړی وایي زه ټول هر څه منم پیغمبران نه منم دم کفر دی یو سړی وایي زه هر څه منم او د تقدیر نه منکر یم نه د الله علم منم نه لیکل منم نه مشیت منم نه دا چې هر څه الله پیدا کړی دا کفر دی نو دا خبره یاده کوي چې دا ایمان شپږ ارکان دي او دغه یې وضاحت بیا دا خبره یاده کوي چې ټولو ایمانونه ګوره یو شان نه دي دا اهمه فایده یاده کوي موږ ټول دا شپږ خبرې منو منو که نه منو خو د ټولو ایمان په دې باندې هغه یو شان دی نه دا اقرار او تصدیق دي کې فرق دی د چا هغه ډېر د چا هغه لږ نو ایمان په یو ځای نه دی ایمان کمیږي زیاتیږي ایمان کمیږي زیاتیږي او قرآن کې ډېر زیات دلایل دي په دې باندې چې ایمان زیاتیږي او دلایل په دې باندې هم شته الحمدلله چې ایمان کمیږي ایمان ټول په یو ځای نه دی ولاړ ایمان اوس موږ چې په درس کې کینو نو د ایمان یو شان کیفیتي بیا چې ته کله دنیا کې مصروفه شي یا د بچو سره یا د ملګرو سره بیا داسې ایمان یې څنګه چې درس کی نه دا ګوره فطرتي خبره ده الحمدلله په فطرت کې پرته ده ځکه صحیح عقل د صحیح مسلې خلاف نه وي خو دې مولیانو پکې دا قصې راوس لکه اوس د عوام چې کوم عام ملګري دي ټول دا خبره مني چې یاره ایمان یو شان نه دی د ټولو خلکو د ابوبکر صدیق ایمان او زموږ ایمان یو شان دی نه دی نو اوس دغه مولیانو ته به څه وایه کوم چې ایمان نه ډېریږي او نه کمیږي سره د علمه چې یو سړی ګمراه شي او سره د علمه چې یو سړی په غلطو سری شي او په ګډوډو سری شي وایي ایمان د ابوبکر او ایمان د عامو منه ټولو یو شان دی بلکې چې ایمان نه کمیږي او نه زیاتیږي نو بیا خو د ایمان د پیغمبر او ایمان زموږ هم یو شان دی د پیغمبر د ایمان په شان ایمان شو ولي ځکه چې د هغه ایمان هم په یو ځای ولاړ دی نه کمیږي نه زیاتیږي او زموږ هغه هم په یو ځای ولاړ دی نه کمیږي نه زیاتیږي وخت دا مسله راوځي نو ځکه دوی دا مسلې غلطې دي او د عقیدې په باب کې دې مسلو ښه وضاحت شوی دی نو ایمان کمیږي او زیاتیږي کله دومره کم شي چې انسان والعیاذ بالله د اسلام نه هم خارج کیدی شي او کله ډېر شي ایمان داسې ډېر شي چې دا زړه سم ټوپونه وایي د ایمان د لاسه ایمان جذبه خو ایمان ډېري که نه یو سړی دینداري ډېره کوي یو سړی نه کوي هې دواړو ایمانونه یو شان دي نه دي یو شان دی چې دینداري کوي خو ایمان یې ډېر دی که نه جذبه یې ډېره ده نو دا خبره ورسره یاده ساتي چې ایمانونه د ټولو خلکو د ټولو خلکو هغه یو شان نه دي د ایمان ډېریږي او کمی ښه ډېریږي په څه سره په اعمالو سره په عباداتو سره په دین په اورېدو سره دین د زده کولو سره ټولې خبرې پکې راځي او کمیږي د څه سره د ګناهونو سره کمیږي د ګناهونو سره د هغې نه بعد وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله جبریل علیه السلام له جواب ورکو چې ایمان دې ته وایي نو بیا ورته هغه وایي چې صدقتا رشتې دي وي ایمان دې ته وایي فأخبرني عن الإحسان نو د احسان په باره کې راته خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې کله تپوس د احسان وکړو نو هغه وایي ان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك د الله داسې بندګي وکړي
لکه چې ته الله اینی لکه ته چې الله ته ګوري او که دغه درجه کې نه نو بیا په دې سوچ سره چې الله ما اینی دا درېیمه مرتبه ده د دین د مراتبو. که څوک درته پوه شو کې چې د دین څو مرتبې دي نو څه جواب به کې؟ درې. کمی کمی اسلام، ایمان، احسان. دا د دین مرتبې دي درې. درېیمه مرتبه د ټولو نه اوچته مرتبه هغه مرتبه د احسان ده. دومره اوچته مرتبه ده دې ته چې څوک ورسي هغه معمولي کس نه وي، ځکه چې دې ته چې څوک ورسي هغه چې د الله بندګي کوي نو دومره په توجه سره یې کوي لکه دی چې اوس لګیا دی الله ګوري، الله ییني، په دې طریقې سره بندګي کوي. او دې ته رسېده ډېر ګران کار دی. او شتي د الله داسې بندګان خو دې ته رسېده ډېر زیات محنت غواړي او توفیق د الله چې الله توفیق ورکړي اخلاص په سړي کې دې درجې ته رسي. دا ډېر اوچته مرتبه ده. یو سړی د الله بندګي کوي او داسې لګیي لکه دی چې الله ییني دومره په توجه سره، دې ته سړی پاله اسانه نه رسي. او که دغه کې نه وي د احسان په خپله دوه مرتبې دي. یو ته ویل کېږي مرتبة المشاهده او دویم مرتبة المراقبه. مشاهده دا اوچته مرتبه ده. یو سړی د الله بندګي داسې کوي لکه دی چې الله ییني او که دغه درجه کې نه وي نو مرتبه د مراقبت ته بیا په زړه کې دی چې الله ما ییني نو په ډېر توجه سره بندګي کوي د الله، په ډېر توجه سره کوي. دې ته وایي احسان. او احسان په دوه قسمه، بل تقسیم یې دا دی، احسان په دوه قسمه. احسان د مخلوق سره هغه واضح دی. مخلوق سره احسان څه ته وایي؟ ښه کول، هر قسمه ښه دی مخلوق سره کول. احسان د الله سره، احسان د الله سره هغه دا نه دی چې الله ضرورت لري چاته. احسان د الله سره دا دی د الله بندګي په ښایسته طریقې سره کول. دومره په ښایسته طریقې سره کول لکه څنګه چې پیغمبر وایي لکه ته چې الله ییني، که دې درجه کې نه یې نو بیا دې درجه کې چې یاره الله ما ییني. او دا ډېره لویه توجه غواړي. دا څه غواړي؟ لویه توجه غواړي. یو سړی په منځ کې ودرېږي، یو سړی په عبادت کې ولاړي او معمولي کرس د دروازې د ده توجه ورڅخه خرابوي. معمولي یو سړی مخې ته تیر شي د هر څه ګډوډ شي نو څنګه به د دې سړي حال وي؟ او څنګه حال د هغه سړي دی چې بندګي کوي د الله او پوره توجه یې الله ته ده او داسې دی لکه دی چې اوس لګیا د الله ییني. او ځکه دې باره کې یو روایت به ته بیان کړو. یو حدیث کې داسې راځي، امام طبرانی راوړی دی، امام بیحقیم راوړی دی، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر ته پوښتنه وکړه د حارثه نه، حارثه بن سراقه، وی کیف اصبحت یا حارثه، حارثه په څنګه حال کې دی سحر کو؟ اوس ګوره د احسان درجې ته چې رسېدلي. هغه وتی اصبحت مؤمنه، د ایمان په حالت کې مې سحر کو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی د ایمان حقیقت چې څه دی، چې ته وایي چې مؤمن یم، وی د دنیا نه مې ځان ډډې ته کړی دی. فاسهرت لیلی واظمأت نهاری، شپه رڼو مه د الله بندګي کومه، تهجد کومه، د ورځې مې روجې نیولي او داسې بندګي د الله کومه. کأني انظر الى عرش ربي، لکه زه چې د الله عرش ته ګورم. دې ته ویل احسان درجه. وكأني انظر الى اهل الجنه كيف يتزاورون فيها، لکه زه چې جنتیانو ته ګورم په خپلو سترګو د یو بل سره ملاقاتونه کوي لګیا دي. وكأني انظر الى اهل النار كيف يتعادون فيها، او لك زيت جهنم يانو تقورما سند يوبل شرب جهنم كم لي جيري دشمني يعني كي ندي توصل لا جنة رام خي تكري ها نا دي التوجوي
یعنی د جنت او د جهنم د خبرې زړه ته داسې کوزي شوي دي او دومره توجه یې ده ورته لکه مخامخ چې ګوري. تاسو خیر کړی مونږ چې کله یو بل ته خبره کوو یاره وی وی دې سره ته دا خبره یاد لکه اوسې چې نه وه څه دا خبره زما په ذهن کې مکمل د توجه مې ورته ده دې شي درته بیانومه وی لکه اینه مه چې بعض خلک د الله بندګي دي شي کوي لکه دې چې لګیا د الله ته ګوري دومره توجه الله ته دته په څه ناشنا توجه لکه دې حارثه فدا حارثه هغه حارثه دی حارثه بن سراقه د داسې قیسې تاسوته معلومه کم یو نا حارثه ابن سراقه دا بل دی مونږ د دې یو قیسه بیان کړې مو د دې واقعه هم راغلې په صحیح بخاري کې شتي چې دې تللی و د بدر غزاله د مسلمانانو سره شریک شوی و او بیا یو داسې غشی راغی چې ویشتونکی معلوم نه و او په هغې سره دې شهید شو نو د خلکو په منځ کې اختلاف شو چې یاره حارثه به شهید یې او که نه کیدی شي خپل ملګري په غشي لګېدلی کیدی شي د کافر په غشي لګېدلی او دا د مور یو زوی و او د مور سره به بانتهاخه کول بانتهاخه دومره دی په مور باندې مهین و چې روایت کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووایي جنت ته تللی وم جنت ته تللی وم هلته مې تلاوت واورېدو وایي جبریل نه مې تپوس وکړ تلاوت ته چا دی وایي چې دا حارثه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووایي کذلکم البر وایي دغه ځای ته انسان رسي د مور سره د ښو کولو د لاسه دا دومره په مور باندې مهین وه مور پهم سخته مهینه وه خو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم طرف نه اعلان وشي جهاد لره وځئ نو دا هغه مؤمنان نه وو چې یاره زه یو بچی یم د مور زه مور غریبه به څه کوي او مور هم دا نه وي چې زه به څه کوم زه ژوی وې اعلان شوی زمونږ هغه به یو دولس دیارلس بچی به یو دیم سوچ کوي چې مړ شوم چې دوه غریبان به څه کوي او مور پلار به څه کوي او پلانې به څه کوي او ته به چې د ټیکه اخیستې د ټولو الله یې ساتي که نه ته هغه څه کوو چې الله درته وایي هغه څه نه ځان منع کوي چې الله دې منع کړی بس نو دا حارثه د مور یو زوی و د مور نوم یې و الربیع بنت النضر الربیع بنت النضر او دا د انس بن مالک رضی الله عنه ترور وه دې دا خپل زوی ولېږو جهاد له وایي زه زویه کله دې شهادت نصیب کی هلته مسله دا جوړه شوه چې دې په داسې غشي ولګېدو چې راغشي پته نه لګېدې چا ویشتی دی نو بس صحابه کرام وایي دا خو شهید نه دی خبره دقې کې روانه وه کله چې واپس مدینې ته د مسلمانان روان و د بدر د غزا نه او ډېره د خوشحالۍ موقع وه ځکه چې اولنی غټ او تاریخي جنګ چې الله پکې مسلمانانو له یو ناشنا فتحه ورکړې وه سخ خوشحاله و مسلمانان مدینه کې سم خوشحالي وه نو د مدینې په دې باډر باندې ټول خلک ولاړ استقبال ته څوک زوی ته ولاړ دی څوک پلار ته ولاړ دی ښځه خاوند ته ولاړه ده ښځه رور ته ولاړه ده او په دې طریقې سره خلک ولاړ دي او دا بوډۍ پکې هم ولاړه ده الربیع بنت النضر هر څوک چې به راته تپوس به کوي زما هغه زوی حارثه لیکن چې یو زوی و ډېر نازبین و ډېره پې مهینه وه بانتها پې مهینه وه زما زوی حارثه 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 نو منځ کې ورته کسان وایي حارثه خو مړ شوی مړ شوی دی خو اصابه غرب سهم خو داسې غشی پې لګېدلی دی چې هغې ته ویل کېږي سهم غرب غرب یې مطلب یعنی پته نه کېږي چې کوم طرف نه راغلی دی نه غریب ښه په دغه کې شو چې یو رانه زوی لاړ او بل پته هم نه لګېږي چې شهید دی که نه دی شهید نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی چې کله راننوتو دا پسې ورسېده و یا رسول الله قد علمت موقع حارثه من قلبي ای د الله پیغمبر خدای ته پته لري چې په حارثه باندې زه څومره مینه یم
او په ما څومره مینو او زما د کې یو زو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پته درته نو یک شی چوي چې صبر وکم خوشاله شم او د الله نه اجر وغواړم او که اسی مړ شوی نو خو چې بیا پسې سم ماتم وکم ځکه چې یو مې زوی وبیلو هغهم هغه مسې لاړ بیا خو چې پسې سم ماتم وکم بیا خو چې ویر وکم سم او که جنت ته تلی نو صحیح ده چې ژوند تېرول به ماته ګران وي خو زه به صبر کوم او په دې امید باندې به ژوند تېرومه چې دغه زوی به راله سفارش وکړي جنت ته به لاړه شم او الله به راله اجر راکړي داسې میندې چې سړی ترې پیدا کېږي یو سړی به چې د بودار مور نه سړی پیدا کېږي داسې سړی پیدا کول ته د هر مور کار نه دی دا هغه میندې دي چې د دوی د دوی نه سړی پیدا کېږي او داسې سړی یو زوی هغه هم شهید شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی حکی لیونی شوی ته که څنګه د حارثه مور ته لیونی شوی که څنګه او جنة واحدة هی انها جنان یو جنت خو نه دی خو ډیر جنتونه دي ته څه وایې چې یو جنت دی خو ډیر جنتونه دي وانه فی الفردوس الاعلى استاذ زوی حارثه په فردوس اعلا کې دی اوخ کې روان وي په دې مخ باندې دغه اوښکو سره خوشحاله شو او د الله شکر ادا کړو هغه جون یې د مرګه پورې ټول یوازې تېر کړو صرف په دې امید ناست و چې زما زوی الله قبول کړی الله به راله اجر راکوي داسې میندې او داسې ایمان او داسې تاریخ دی زمونږ چې دې امید باندې یو بوډۍ ژوند تېروي چې خاونې نشتي نور بچي نشتي صرف په دې چې زما زوی دا نه چې اوس په دنیا کې دی دینداري کوي زما زوی دې دینداري کړې وا یو وخت کې الله به راله لګي اجر راکوي لکه څنګه چې نن سبا دنیا والا دې ټنډې لګولي چې زوی به راله پیسې خډیرې راوړي کور به راله جوړ کړي انګلیش پرې ووایه چې تنخواه یې تېزه راځي ډاکټر دې جوړ کړه چې غټه تنخواه راوړي دا سوچونه دنیا والا وي دیندار خلک ډډې ټوله څه ته لګولي آخرت ته یې لګولي په دنیا کې ګزاره په څه باندې په آخرت باندې او دا یو ډېر ناشنا تعبیر دی په دنیا کې ګزاره په آخرت باندې چې سړی ټول ناس څه ته وي آخرت ته وي امیدونه ټول د آخرت دي زه خیر دی که د دنیا دا ژوند لږ داسې د غریبۍ تیر شي لږ د سختو تیر خو چې آخرت الله راکړي چې دې ته سړی ناست شي او په دې انتظار کې لکه څنګه چې د حارثه مور وه او یا څنګه چې دغه د ابو الدحداح رضی الله عنه اباغ څو ونیوي پکې شپږ سوه ونی ټول باغ د الله دپاره ورکو ټول باغ یې د الله دپاره ورکو او اسې ورکو خو بیې په دې باندې وکړه پیغمبر ته وی یا رسول الله باغ ورکومه خو الله به ونه راکوي په جنت کې یو ونه بیا څنګه ونه د جنت و ټول باغ ورکومه سره د هغه چینې او د اوبو او د کویانو او په کې دننه بنګله د هغه جوړه وه یعنی څه چې د و د ابو الدحداح دقه و یا رسول الله دا ورکوم خو راکوي به ونه و هو ونه به درکوي روان شو چې کله کور ته روان شو دا به یې وکړه که بیا راواپس شو وی رسول الله جنت کې وبه واو یې درکوي به جنت کې وره بیه پخه ده دا یقیني به الله سره به دي کې شک نشتی لاړ د بهر نه ښځې ته آواز وکړو دحداح مور وی روزه بار ته باغ مې خرڅ کړی هغه ورته وی څه ساده سړی نو دا د خرڅولو باغ شپږ سوه ونې ګورې په خولې دي ګورې د کجورو شپږ سوه ونې او په کې دننه د هغه کور او یعنی خلک به سیل نه راتلو خلک به لور لور ځایونه راتلو ما
منتونه به کول به من ګره خرڅ کاګه نه را خرڅو نغه او ته دنه وي تو دا خرڅول باغ دي او په چي خرڅ کوي په الله مي خرڅ کو هغه دنه جواب ورکوي دا خو ته بیا ګټه کړی دا مې کې زه بل چي خرڅ کړي دا خو تجارت کړي نه دي چې خزي به بچی را ویسو بچو سره دو زامنی و دا وی په جیب کې کجوري پرتی هغه تیر واغه سي ویزوې دا الله یې زمونږ نه دي دا کوم الله له ور کړی دي یو سړی د خپل زین او زی او کجوري ترلی و پوسو راځي یو سړی لګي پر دې حق خوري شوم فرق دې دوانو کې او بیا دا خبر مې دی پوری کول د اخرت په امید باندې ژوند تیرول ابو الدحداح رضی الله عنه یو جونګړی کې مدینه کې اوسېدو هغه سړی چې هغه د مدینې په مالدارانو کې شمارېدو هغه د مدینې په غریبانانو کې و بیا او کله به پی باران راغی اوبو به تنګ کو کله به نور تنګ کو او عادت و دغه نعمتونو سره نو زړه له به یې تسلي په دې ورکوله د ځان سره به یې وي وي د ابودرداح د ابودحداح دپاره څه ښایسته ونې دي په جنت کې وي یعنې زه دغه ونو ته به ځان رسم دی ته وایي په دنیا کې گزاره کول په آخرت باندې آخرت ته نوم څه شی شتي که نه که نه نشتي دی بعضو ته خو چې وګورې ته به وایي چې آخرت نشتي دوی د کارونو دی چې وګورې که ده بس دقه دنیا ده ځان به دلته مړوم دلته به ښه کور جوړوم دلته به بچو له دا کوم دلته به دا کوم دلته به دا کوم څه چې دي دلته دي بس آخرت نشتي د کار نه دي صرف کاري نو انسان به په دا خبره ټوله دغه پورې راواغستې شوه د حارثه رضی الله عنه واقعې پورې چې دغه مور به بیا ګزاره په څه کوله آخرت باندې آخرت ته په انتظار خبره د احسان وجې یعنې حارثه نه چې پیغمبر ته پوسو کو چې ایمان د څه کیفیت د هغه دا کیفیت به لکه وزي چې د الله عرش نما دغه شان یو روایت کې راځي د شمعون ابن زید رضی الله عنه شمعون ابن زید صحابیه وی دی یو پیر دی غزانه واپس شو جهاد له تلو هغې نه واپس راغی نو چې راغی کور ته نو د شپې راورسېد د ماسخوتن دا ډوډۍ وخوړه اوس ګورې جهاد نه راغلی څومره به ستړی څومره به دې زخمي شوی څومره تکلیف ورته رسېدلی چې راغی نو ډوډۍ وخوړه او بیا کور والا چې اوبه راوړي او داسې وکړو او بیا د دې چې کوم ځای کې جانماز و کوم ځای کې ځان له مونځ به کوو کور کې ځای خاص کړی او بای کې ودرېدو یو صورت یې وي بیا بل شروع کړو بیا یې وایي چې هغې ختم کړو بلې شروع کړو هغه بلې چې ختم کړو بلې شروع کړو او لګیا دی لګیا دی روایت کې راځي حتی اذا اذن المؤذن دې کې چې ګوري سحر منزله مؤذن اذان وکړو نو بس دې اړ په تو تورې چې دا اذان وشو نو ښځه بس راله ورته وي ابو ریحانه دا ابو ریحانه دی وي قد غزوت فتعبت في غزوتك وي ته غزا له تللی وي ستړی شوی وي ستړی راغلی وي بیا واپس راغلې نو دمه خو دې ونه کړه خو زما ولې څه حق نشتی زما څه حق نشتی ترالی ودرید او ولاړ او ولاړ او دومره ودرید دي دومره ودرید دي چې سهار اذان پکې وشو ناغو تی وی ولی نه حق دشتی خو په الله درته قسم وکړم که زما سوچ دې طرف ته تللی ناغو تی وی ستا سوچ کم طرف ته فهم الذي شغلک یا بریحان ستا سوچ کم طرف ته چې ستا سوچ دې ته نه ځي چې د کور کې ستا ښځه ده دمک ول غواړي سر سوچ ته بدن ته نه ځي سر سوچ دې ته نه ځي چې ته ستړی راغلی اخر ته په څه کې مصروف وي وي لم یزل یهوا قلبی فیما وصف الله فی جنته من لباسها و ازواجها و لذاتها وي زما ټول سوچ په هغه جنت کې وکم جنت چې الله تیار کړی مؤمنانو لپاره ټول سوچ به هغې ته و د هغه جنت هغه نعمتونه او د الله دیدنه او پیغمبرانو سره ملاقات او
خسته خسته میوی خسته خسته نعمتونه وی دقی کلی یوم و بس چی مورد موزن وی چی حی علی الصلاة الصلاة خیر من النوم دی تو وی ده احسان مرتبه داشی بندگی دا اللہ که دی چی اینی دا حرس وی زی ده جنت با دی خبرو که دوم را مصروف ہوا تر دی چی وی موزن سو کو ازانو کو داگه اوچت خلق دی چی داگه مرتبو ترسی دری دی او دغه زی ته رسل کده امام بخاری باره کی رازی د امام بخاری رحم الله باره کی رازی وی یو پیر په منزه ولاړو او مچو وچی چو ول زینو کی سو زینو کی وچی چو ول زینو کی ولا جسم ټول راو پړسېدو ټول راو پړسېدو نو به ته خلکو وی نو ته وی منزه نه بوته وی اگه او تیوی صورت را لدوم را خوند را کرده و جی بید را و تیره شما صورت را لدوم را خوند را کوئی بید نیم پوشه وی تکلیب را در دی روزی که چی ول زینو که چی یو مچه سو گوچی چی ول زینو که مچه چی سلو وچی چی چیسم تو رو پرسی او سهاری ده انسان یو زی چی وچی چی ازی سنگش وی پو ول زینو که وچی چو وی صورت را لدوم را خوند را کرده و جی زر نو داگه او چت خلق دی چه اللی پیجندلی دی کم خلق دی دا اللی پیجندلی احسان دی مرتبی دی چه سوک رسی که نا داگه سڑی رسی چه اللی پیجندلی هر سڑی داگه درجی تا نیشی رسی دی تا نیکان خلقو دو چت خلقو خپل رو بی پیجندلیو دا اللی قدری پیجندلیو او دا اللہ دیسے قدر کرو لگا سنگ چی پکارو دا اللہ عظمت و تا معلوم دا اللہ باچائی و تا معلوم و نسکر دا گا دیسی تا ورسید چی دا گا اللہ نے توجہ نہ اوڑی دا دا گا دین نے توجہ نہ اوڑی دا راش زمانگی عبادتونو تا گو را عبادت یہ نہ کوئی یہ آگی که طول دنیا سوچو نہ کو سرم دیت رب تا سوچ لازی نہ چی رب اللہ سرم خامخ کی دی زمانگی و رب دے جنت دے جہنم دے اخیرت دے قبر دے نا دلی خلق در طرف تو سوچ کے نو در خلقو اقبل رب پی جندلو ذکر روایت کی دی سی رجی چی حماد ابن سلمہ رحمہ اللہ مشہور سلف کی دے ادھا گا خوالا تلے و سفیان ثوری رحمہ اللہ خوالا و سفیان ثوری بیمارو سفیان ثوری سو بیمارو دا حمادی تا پوس لطلو گور اللہ چی پی جینی او پا دی خبر ختمو خدر دا قصه تا دیر پرسیر بینوم چی دی خپل ربتم توجو شی و خوشحال شی او جون دا امیدونو تیر که اس رد یری نو دا حماد ابن سلمہ ورغی سفیان ثوری بسی ملاقات لا نو سفیان و توی یا ابا سلمہ یہ ریدو بزامانی چی دیشی مرشم دی بیماری کی سفیان ثوری سوک دی نو موردی دا سو کنا بار بار دا نو مورد اکی یعنی دیر لگ بدا سی چرت بیان یا کتاب چی بھئی که بدا امام سفیان ثوری رحم اللہ نوم نی امام ناغو تایی دی حماد بن سلمہ تا چی کونیت ابو سلمہ و یا ابا سلمہ اتر اللہ یغفر لی مثلی اسی زمان پیشان سڑے اللہ بیو بخی چرت دادا وی سوال ہو رہا وی ابو سلمہ اسی زمان پیشن سڑے با اللہ بے او بخی تسوی جزد بخانی حق داری زہ حق داری مددی چا اللہ مالا جنت رائچ محمد رحمه اللہ در دیر ناشنا خبر اکڑا دیر خلقو خبال رب پیجن دلو وی واللہ لو خیرتو بین محاسبت اللہ ایائی وبين محاسبة أبوي لاخترت محاسبة الله على محاسبة أبوي سفيان الثوري تيوي بعلامي دي قسمي كمال سوك اختيار راكي چي پا دي خبرك برسر حساب كتاب الله كي او يا برسر مور بلار كي تسوك وراكي نو إذا بدا غوركم جا الله رسر حساب كتابو كي سوك بغوركم مور پلار نورکو ولی اگو تی ولی وی ذاک ان اللہ ارحم بی من ابوی زمان
رب په ما باندې دومره مهربانه چې دومره ربانې خپل مور پلارونه مهربانه نو کوم رب چې په ما دومره مهربانه دغه ما سړي رسانې حساب کتاب کوي یعنی امید دې د سفیان ثوری راوچتاو چې ته خو څوک یې ته خو د دین په امامانو کې دغه رب سره چې مخامخ شي او هغه دومره مهربانه دی چې زموږ د مور پلار نه هم زیات په موږ مهربانه دی نو هغه به موږ سره د عفو معامله کوي هغه به موږ سره د درګذر معامله کوي نو دې واقع کې یو فایده دا شوه چې دې خلکو الله پېژندلی و اصل مې دې دپاره دا واقع راوړه او د درس په اخره کې مې دا واقع دې دپاره راوړه چې د خپل رب سره محبت ډېر شي او د خپل رب نه امید ساتي څنګه چې حماد بن سلم وي څنګه چې حماد بن سلم وي چې مور پلار نه زیات مهربانه په موږ باندې تکه شان ته چې الله په موږ باندې ټول زیات مهربانه خو د الله نه به یېرېږم هلته عذاب یم سخت نو الله دې په موږ باندې رحم وکړي په دې زمانه یوه خبره ودرو چې تاسو ته یاد یې خبره په کوم ځای باندې ودرېده احسان باندې ان شاء الله پر روان درس کې وبیا دغه ځینې خبره شروع کوو مخکې حدیث به پوره کوو الذي موږ په دغو بندگانو کې شمار کې کوم چې د احسان مرتبې ته رسېدلی چې الله سبحانه وتعالی موږ ته د بندگانو سره د احسان کولو او د الله سره د احسان کولو توفیق دی الله موږ لره کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.